مزار شریف هغه ښار چې په وروستیو کې پکې ټرافیکي ګڼه ګوڼه ډیره زیاته شوې او نه یوازې د ښار اوسیدونکي یې له ستونزو سره مخ کړي بلکې د ټرافیکو پولیس یې هم ستړي کړي دي. د موټرو بې ځایه تمځایونه او پر پلې لارو بې ځایه درېدل د خلکو د تګ راتګ بهیر له خنډ او ځنډ سره مخ کړی دی. تازه په یاد ښار کې د ټرافیکي نظم د راوستو په موخه د مزار شریف ښاروالۍ لخوا د پرمختللو ټرافیکي اشارو د لګولو لړۍ پیل شوې ده. د بلخ ولایت د ټرافیکو مدیریت مسؤلین له موټر چلوونکو غواړي چې ټرافیکي اصول مراعات کړي او ټینګار کوي هغه کسان چې د موټر چلولو قانوني جواز لایسنس نه لري د ټرافیکو مدیریت ته د مراجعه وکړي او خپل لایسنس دې ترلاسه کړي. هیوادوال به د ډېر سهولت سره انشاءالله مخامخ شي ځکه چې ترافیکي اشارې نه وي هغه کې ګڼه ګوڼه زیاته وي او ازدحام جوړېږي مشکلات سره جوړېږي دا حادثې په دې ځای کې ډېر واقع کېږي او ټول هیوادوال چې حادثې د اشارې ترافیکي مراعات کړي انشاءالله ټول مشکلات ورسره حل شي. د ټرافیکي اشارو د لګولو قراردادي شرکت مسؤل وایي په ښار کې به په 19 هغو سیمو کې چې د ټرافیکي ګڼه ګوڼې ستونزه جدي ده دغه پرمختللې اشارې ولګوي. د زیاتوي نوې اشارې پرمختللې دي او تمه کیږي چې ښاریان هم د پرمختللو اشارو په لیدو ټرافیکي نظم مراعات کړي او د ښار په سړکونو کې تګ راتګ منظم شي. 19 محل که مثال کارت صلح است، شفخانه مادر است، چوک سنگچارکی است، شرق روضه شریف است، غرب روضه شریف است، جنوب روضه شریف است، شمال روضه شریف است، دروازه شادیان است دیگه. تمام چوکایی که ازدحام است 19 محل ما نصب میشه و چراغای فعلی که نصب میشه اینا الیدی است لایزری است دیگه و این چراغا برای فعلا مود روز است دیگه از این تمام کشورها استفاده میکنن. بلخوا د مزار شریف ښاریان او موټر چلوونکي د ټرافیکو مدیریت د دې ګام هرکلی کوي. موټر چلوونکي وایي د ټرافیکو اصول مراعات ته ژمن دي او غوښتنه کوي چې دغه پرمختللې اشارې د ښار په ټولو برخو کې ولګول شي. دوی همدارنګه ټینګار کوي هغه کسان چې د اصولو سرغړونه کوي او اشارې نه مراعاتوي باید په قانونی ډول جریمه شي. به همه دلیورهای ما میگیم به همه هموطنان عزیز ما میگیم قانون مقررات ترافیکی را مراعات کنند. چه خاصه که ما باشم هر کسی که باشه اگر ما امروز رعایت نکنم هیچ کس نمیکنه. دا یک نیک اقدام ده او په ضمن کې جاده د څلور شي په واسطه تنظیمیږي. د هغه جملې نه یو دا برقی چراغونه دي چې دا د جریان ترافیک په تنظیم کې ډېر رول لري. د یادولو وړ ده چې د بلخ ځایي ادارې په وروستیو کې د مزار شریف په ښار کې د نظم د ټینګښت لپاره خپلې هڅې ګړندۍ کړي دي. لاسي پلورونکو ته یې د ښار په 4 برخو کې ځانګړي ځایونه ټاکلي او ژر به په ښار کې 4 سیمه ییز ترمینلونه هم جوړ شي چې د ښار په منظمېدو کې به مهمه ونډه ولري.